صاحبان چې خپل وطن ته واپس روان دي مجبور دي د دې چې کله زی هغه خپله کډه وړي نو بعضې څیزونه ځان سره وړی نه شي نو زمونږ لرې پاکستان خلک چې دي نو دوی د هغې نه دغه څیزونه بیا ارزان اخلي د هغې مجبورۍ ته نه ګوري بلکې د هغې نه غلطه فایده اخلي نو باید دي چې مونږ که وس کېږي امداد ورسره وکړي او بیا خاص کر چې دا څیزونه ترې اخلي نو چې کوم د هغې بیه وي د هغې مطابق والا پیسې ورکوي او بیا که نه وي نو داسې مطلب دی چې هغه څیز چې یاره یو څیز سړی مثال نوې والي او سبا لی بیا خرڅوي نو بیا هم څه نا څه فرق پکې راځي په هغه لحاظ باندې خیر دی خو چې دا د یو لاک ټوپو څیز وي او په شل زره تیارې وي په دېرش زره نو د هغې سره زیاتې کول دی تاسو مهرباني وکړئ چې د دې سره زیاتې مه کوئ مسلمانان وړم دي بلکې مهاجر د دې سره امداد وکړي الله رسول به درنه خوشحاله شي او بلدار چې دې ورځ به تاسو الله تعالی په دواړه جهان باندې درکړي امداد ورسره وکړي او زیاتې ورسره مه کوئ.